خبر دا سنه ده دا غلط سوچ دي. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فصحابو کی و صحابی تیر شوید مدینہ شریفے تے حجرت کو مدینہ منورہ کیو دے تاجر و زبردست تجارت کارے کو عرصت پا مکہ کی پاتش بچی پاتشو پا مکہ کی عرص پاتشو مال پاتشو زمک پاتشو منڈے پاتشو. نبی علیہ السلام والا یو صحابی سرور ولی جوڑک لا مدینہ منورہ کی یو مہاجر او دا مدینی باشندگانو تا بے انسوار بے دا غیب ارور ولی خپل منس کے جوڑ اکلا نولون بے زمانہ وا ارور ولی بے دا سوا چی انسوار ہوئے زمان مال بدوی سر نیمو مال کی با زمان دوی شریکی. نو یو صحابی دی حضرت سعد ابن ربی رضی اللہ عنہ دا دو دا اغا تعلق جوڑ کا دوستانے جوڑ اکلا اغا صحابی و توی سعد ابن ربی پانسوارو کی خوڑے لوی سارو قربانی وا وی راشا تعال راشا ما سرکینا و قاسم و کمالی و اہلی نسفین وی مالم دل نیم درکو نیم مال دل درکو او وی دو میں خذی دی دو. بخاری شریف کے حدیث تے وی تپا کی او خوخا کچے کم استا خوخی زبا غیر طلاق ورکم او چیدتی پورشنا بتا تپا نکاکم یو خذا با ما تپا تیشی یو با مستاشی دو نگٹ قربانی سو پرگولش او تسوائی او تی بارک اللہ فی اہلک و مالک دلونی علی السوق ویستا اہل دیم خود استا مبارک کی او استا مال دیم خود استا مبارک کی ما تا بازار خوایا مالا تجارت چلنا دی نو بازاری و توخو نو تجارت شورو دا دم اخلاص و دا غم اخلاص و نو مازیگر گٹا روڑا نو پسبا نو بل روز نو بل روز نو یوزل نبی علیہ السلام مبارک لپا مخورا گئی نو پا دی وجود دا واد نخی لگی دلے لکو چی سوک وادو کی نو پاگر سے نخا مخی نو پاگر پا دی وجود یو خاص خوش بوئی وچی اگا با خضو استعمال ہولا. نو نبی علیہ السلام پی پیشو محیم وی دا سی دی وی سیب واد مکلی دی وی چا سرا وی دانسوارو یو خض سرا وی ولیمہ دے کڑی دا وی نا وی اولیم ولو بشاتن وی یو ولیمہ کا کہ یو گر چیلے یا عرص چیخو یو ولیمہ کا گورا خدای والا خدا ورکل یو خدنا دوی مدریم سلور خد شوی مال گٹے کم زیتا اور سیدلا مالداری کم زیتا اور سیدلا نو دون مالدارو چی پکور کے بید پخوا خوا گٹی روپے بوی دراہم بیوتاوی او دنانیر نو دا دیری بولارو او یو چکل وفات شو نو خود وی مال تقسیماو نو سلور خذی چی وی نو چی اولاد دا سلی وی دا سلورو پا شریکا اتم ایسا کی اگا اتم چی بیا پا سلورو خودو تقسیم کے دا یوی ایک بٹا بتیس ایسا کی یاد چارے بتیس نو دا یوی خذی پکے ایک بٹا بتیس دو دیر شم ایسا کی دا اور توی وی مال اخپل ایسا پورا مرا کوی دا ما جتو تنشتا مال نقد مال کے لگے گوند پیسے را کے نقد مال نہ پا بریانو کے غوانم نہ پا وینزو کی سا غوانم نہ پا منڈو کے غوانم نظمکو کے غوانم نہ پا جیدادو پا کورونو کے غوانم نقد مال کے سے لگے گوند را کے اگر کم پورا منا کوئے لگے گوند را کے نو چھے پا نقد مال کے ولا صرف لگے ورکڑے نو آغا اغا زمانہ کی 80,000 دینارو اشرپے دس روزارو در هم د سپینو زرو با او اشرپه دینار با د سرو زرو نو اتیا زر د سرو زرو اشرپه اغیر تا معمولی لگی غنده ورکلی نو زویم اکثر طالبانو تا ویم کده ایک بٹا بتیس وای سی بالفرض نو تا 80,000 دینار لا پا بتیس که زر ورکا جسم را اشرپه بتی جونه نم را خدای مالدار گا لیکن سراد آقا مالدار خدای آقا ندی پری خودن کور که دیره نو اغا بسکاو اغا باوی دا بدر چی سمرا دا نبی علیہ السلام صحابہ جم دیری راشا دا اگوی نمون ماتاو لیکے جی فلان کی خو پکی مردے دا خذ نمی راشاو لیکا دا فلان کی خو خذم نشتا دا زامنو لیکا او دا حدیبی 1500 صحابہ کرامو دا اگوی نمون مراتاو لیکے او کسوک مردی دا زامنو لیکے او دا خذ نمی لیکے نو پکاسو ڈکی روپے بے شمیر نا پکاسو ڈکی روپے بے یو یو کس لکورتا لے گلے دے دیانت او دے ایمانداری و حضرت زبیر رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام دا ترور زبیر
او دا پیغمبر علیہ السلام ساندوم دے دا غد بی بی نم اسماو او دا حضور پاک دا بی بی نم عائشاو دا دوال اخپل میں اس کے سر اخوین دی دی لوے مجاہد دی حضرت زبیر تلچ وفات شو نو قرضو نو پے نو زوی تحویلیو کہ دا قرضو نو سمر دی دا طول خلاص کا کہ دا ما طول مالم پک ختم شی زوی تے یہ وجیبہ وصیت کرے دے کہ دا ما طول مال ختم شی نو زما در رشتہ دارانو نہ بیاو غواڑی والا او کر رشتہ دارانو سره می مال خلاص شو نو زما مولا تسوالو کا وی مولا دے سوک تے اللہ دے وے اگر تے درخواست کا کہ اللہ دے زبیر قرض خلاص کا او بخاری شریف کی حدیث تے اگر قرض بے سو خلق بو سر امانت کے خود دب وی را سر امانت میک دے کہ زایش وے نو استاسو بزایشی دار ال قرض را کے نہ بے لگولے نو چه کل آقا دی مل شو او اگه قرزون ارسه و تخلاص کل چه سمره د خلق و قرزونه او بیا دا آقای نا پسی مالوش میره چه کم پاته ده نو دولکا کم شپک کروڑا درهمه پاته شو دولکا کم شپک کروڑا دا پا صحابو که مالداران خلق ده حضرت بل بدتا و خیم حضرت عثمان رضی اللہ عنه صحابو که سمره مالدارو دمر دولت او مال نبی علیہ السلام تا پتر چی مال و سرشتا دا نجی اغا تی ندی خبر صحاباو تا پتر دا نبی علیہ السلام تا پتر دا کل چی حجرت دا مدینه شو یو کیو اغا دی یهودی پا قبضه کیو که دا اغا بخوا خوا نو مسلمانانو لبی او بور کولی او چی بخوا خنوا نو نبی ور کولی باخ که دن نکیو طالب و توالی و حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تا وی کدا کی والم او زی مسلمانانو توقف کم سیسا پکی والم مالا با خدای سر رکی وی جنت وی دیر خدا ایهودی للام وی دا کوی را بانده خرس کا اگه وی دا کوی دا سی نخرسو نیم با خرسو وی خنیم را خرس کا نیم ایوانشت چی نیم ایوانشت وی یو رز بطه توبو باسی یو رز بطه زوب باسو وی دیر خدا پیسل پا دیو شوا نو حضرت عثمان اعلانو کو وی دا مسلمانانو تا خدای و رسول تا وقف بے پیسو یهودی با پبای او بخرزو لے او دفری کو مفتی کو وی دا ما دا نمبر پر وزما رازے مفتی او بوڑے نو خلقو با پدگا رز او بوڑے لے دا یهودی پر وز بسوک نراد پن نا چاکار سری جی پا پیسو یہ لی پا یو رز با دو مشکا یو سی کنا دری مشکا با یوسی یهودی تا پتاو لگی دا چه دا ما شیخو شر شو دا میس غلطی اکلا ما خوی ابیم خرسی دا بیم خرسم ابی پخپل نمبر خرسی دا بی پخپل نمبر خرسم یهودی و تاوی دا باقی نمموالا بی ام دا غمی غرز دی اباقی نمی تی واقش اگا باغ و کوی طول دا اللہ پنم وقف کر دا یو شو دا تبوک دا غزا دا پار نبی علیہ السلام مبارک تا نو اغیل دا پیسو ضرورتو نو دا چندی اعلانو که نبی علیہ السلام نو دا گون نیم لخکر چه سمر سامانو او خان او دا اغیل نور زغره توره دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پخپل دا اغیل خریداری اکلا او اغیل مسلمانانو توقف کلا دا نبی علیہ السلام تا پتا نا دا اعتراض پی نکی که دا مال دا سر دومر دا کم زیده نا لیکن قرآن یو تکی ویلی دی رجالون لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله قرآن وي بيم كوا تجارتم كوا كاروبارم كوا خدا بيع و تجارت دا دنیا كسب كده دا خدا نغافل نكي بنیادی سزده ده بولا ما وقت نه سارانه خبره رنبانه خبره جي تاسو توقلا اغا صدا چه دنیا تا دویم نمبر كي گورا ایک نمبر كي ما گورا اخیرت تا ایک نمبر كي گورا دنیا تا پا دویم نظر کیو گورا ایسم نشتا دنیا گتا خدای ما یه روا دنیا کوا تجارت کوا رسول اللہ ما یه روا دنیا کوا اخیرت ما یه روا دنیا کوا او عبادت ما یه روا دے مثال شو نبی علیہ السلام تا خوب پتا دا خدا مور تا پتا دا کرا تبوک ضرورت راشی دا غزا ایک بٹا تین لدے پیسے ورکی جمعات تے مسجد نبی مبارک نبی علیہ السلام کی سنگ راغی مدینہ شریفی تا دا قبان مدینہ شریفی تا راغی نجومات لے زیغشتا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوئی دا اللہ رسول پیسے بزور کن سمرہ خیار دی دا جومات کی سمرہ زمکہ دا ادھا دو یتیمانان زمکہ وا نبی علیہ السلام دا ہوئی ترون راو اختل ایدہ زمکہ لگا مناسب دا
او د حضور پاک کوخه مبارکه چې کم دې املاستا وا د الله په حکم چاوی زما به میل میں چاوی زما به میل میں چاوی زما به میل میں نبی علیہ السلام وی دعوها دعوخه می پرې ده فانها ماموره دې ته د خدای تر طرف نه حکم شوی دې چې دا کم دې سم لاستا بزبدا غسړی میل میں اتفاق تا ګوره د حضرت ایوب ابو ایوب انصاری رضی الله عنه د کور مخه تا او خف سم لاستا چې سم لاستا بیا پاسې بیا ګرځیدا حضور پاکي واګي سسته کړې او اوخه ودا زمکه بویولا واپس غزل رالا اول تسم لاستا نو چې سم لاستا خورا پرې وتا نو زر هغه سامان راواغښت خپل کورته په منډه تختاو چې بل څوک دا سامان دننه نگی نو نبی علیہ السلام له جمعات نزدې پکارو نو هغه زه شال غوندې زو ودا زه می خوخته د دو یتیمانانو نو ترونه ولا را وختل ودا زه دې او دا کستا ودا سیب د الله پر رضا ستاسو جو پیسې نه لو وینا دا ما شومان دی یتیمانان دا سیب نه کو پیسې به ورکو او ما ته د مدینه د زمکه قیمت نه معلوم چې سره یکته قیمت او لگوی تاسو پیسې ورکو وی خصیب داد لس و اشرپوز مکه دا لس دینارا دس روز و راش پکه حضرت ابو بکر صدیق زر جیب تلاس کلی چی بل سوک مخ که نشی وی سیب داد ما پا پیسو و اخلا او خیار سونا دی اگه تا پتا را چی دا با یو مرکز گردی را دین اگه سمرا و داغی اگه دس بای ساک گزوا یو طرف لس گزو او بل طرف شپیت گزو بیا ضرورت رستورا گئی چی رستورا گئی نو نبی علیہ السلام پا که نور توسیح اکلا نو دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانه که سو بایی سو شوا سو گز دول و سو گز عرض نو بیا ور پسی دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ زمانه را لا که دا اغا زمانه را لا دا حضرت عثمان نو اغا جمعات مکمل اس پرده وی نوی جوڑو او دا اٹلی نا سوال جوابی او که دا اٹلی نه ورلا کانی راولل او دا سی کانی ورلا راولل چی یو یو تیگه یو یو ستن او پا غیبان دی کاریگران ادرول او پا غیب نقشونگار جوڑ کل چی پا ستن دا لرگینی دا کانی وی او بیا اغیی که تانکم نی چی یو ستنی او دا برمانه ولا دا ساگوان لرگی را گفت عربی که و تا ساجوی دا دی دیار نم قیمتی لرگی ری نن دا مدینه منوره چه کمی دروازی جوڑی شوی دی دا دا ساج دا ساگوان دا لرگی نجوڑی شوی دی نه نور خرابی و نه و بخرابی او نه رنگ خرابی گی اغا لرگی ولا دا برمانه را گفت پا بیلو که او پوخانو باین دا سامان را رسید او ټیلونه ولا جوړول شروع کړ چې دا خشته شي نو صحابه کرامو میټینګونه شروع کړ چې دا خو ته ناجایز کار کې د نبی علیه السلام په زمانه کې جمعات کچاو ته پخې ولې دا هغه په زمانه کې جمعات کې نقشونګار نو ته پکې نقشونګار ولې کې حضرت عثمان رضی الله عنه ټول صحابه راغون کړل وی دوه خبره مې ذهن کې واچوې یو خو د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې د خلکو کورونه کچاو نو که جمعات کچاو نو سبا دي نخ کاریدل اس خلق کو کورونا پا خکلل نو دا لگا نامناسب دا که دا خلق کو کورونا دا پاخی او جماعت تا دا خورو کچی نا بیا دا بیده دا جماعت دویم داوا که دا فارس او دا روم او دا مصر او دا شام نا خلق رازی اس مدینه منوره تا نا غیب ہوئی که دا دوی دا جماعت سنگ کمزوره او کچه دی دوی سر دا خپل عبادت خانه قدر نشتا زکی پخون او دره ما واره وی پدی میراب منبر دا تناستیم او دا بیت المال واکمنان طول دل تما تناستی او طول دل اخکر و قومندانان مشران جرنیلان دل تناستی او طول عمرام را غوختی دی گورنران ادل تناستی وی دا بیت المال یو رو پیم پی نلگوم دا طول پیسی دا ما ذاتی دا خپل جیب پیسی دی که دا بیت المال یو رو پی ما لگولی نو ما تا دل توائے زما دا وجی بغد نکوه دا پیغمبر جماعت تی او دا پیغمبر پا جماعت که بسفا خبره کوه چه دا قیامت پر استاس و غار بنده نشی دا بیت المال مشران نیت دا پوسو که جماعت لمی اروپی غفت دا بینا گورنران نیت دا پوسو که تاسو نما چه دا اروپی غفت دا چانواله بینا وی دا خپل جیب پیسه پی لگو نو بهترین جماعت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جوڑ صحابه و سرو منا وی ری رخلا دروازه پکی جو لکلی او تیلونه پکیو لگول او لرگیه پکی دیر زیاد خشتخ کل استعمال کل